السلام عليكم. باكستان او د افغانستان ترمنځ د ورلد کپ ډیر زیات اهم میچ دی. اوس تیر شوي چې څومره میچونه دي دواړو ټیمانو ترمنځ شوي دي، پاکستان همیشه نیرو اسکیپ کړی دی. میچ اخیری اخیری اوور ته ولاړو او پاکستان به ځان بچ کو، پاکستان به اخیر کې ډیر نیرو مارجن سره به ګټره. دوه پیرې پاکستان نسیم شاه بچ کړی دی، یو والی آصف علي پاکستان بچ کړی دی، یو والی شعیب ملک بچ کړی دی، یو والی کراچیم هغه بچ کړی دی. دا ټول پلیئرز په دې میچ کې نشته. نو اوس دا میچ دی د چنائی په میدان باندې، او د چنائی دا ګراوند چې دی دا په ثابته دنیا کې د سپین بالنګ دپاره مشهور دی. اوس د هندوستان کرکټ بورډ چونکې په آی سی سی باندې ډېر زیات انفلوئنس دی، که دا پیچ یې بالکل ټرنر روف کو او ډېر زیات سپینرانو ته یې سپورټ ورکوم، نو دا خو ټولې دنیا ته پته ده چې د افغانستان سټرینګ ته هغو دا سپین بولران دي. دا درې لیتل ټرایانګل راغی او بل ور سره په بینچ باندې نور احمد یو سپینر ناست دی، هغه هم ډېر ښه بالر دی. که سپیننګ ټریک وو نو حیران مشئ چې هغه په ټیم کې هم وي او یو فاسټ بالر به یې کینولی وي. د افغانستان تر اوسه پورې غټ کریډټ دا دی چې هغه ورلد چمپیئن ټیم انګلینډ ته شکست ورکړی دی، او ډېر زیات بیډلی شکست یې ورکړی وو. نو مورال یې ډېر هائی دی، ګورباز ډېر ښه سکور کوي په فارم کې دی. د پاکستان ټیم چې دی د هغو بیټنګ دا ټاپ آرډر هر روان دی، بابر سکور نه کوي، خو دا ټیل چې کم دی د پاکستان د پانچی دا خو بالکل غیر ذمہوار غونته کې د دو تر اوسه پورې کردار دی چې ټیم اوله کې اوټ شي د پانچی کشان په 15-16 رنز کې زینو. یا خو د دو د گیم اویرنس نشته یا انتهایی نان سیریس دی، خو د لاسټ چې کم پانچ کسان دي دو پاکستان ته هم یو مسله رخ کړې ده. د پاکستان سپین هم کمزور دی. په دې تیر شوي میچ کې چې دا کم نوی ټول بالر پاکستان ټرای کړو، زما په خیال دی اچول دي، ځکه که دا سپیننګ ټریک وو نو هغه پکې پکار دی. نواز پاکستان ډراپ کولی شي او د هغه په ځای چې هغه راشي نو هغه به په بیټنګ کې ډپت ولور کی. د دې میچ متعلق په زو پریډکشن طرف ته ځمه. پریډکشن دا دی چې دا میچ په بالکل وایر ته نه ځي. څومره چې دا کم اخري میچونه د پاکستان او د دو ترمنځ شوي ول، دا به بالکل اخري اخري ورته ځو. دا به ون سایډډ اپیر بی، دا به یا افغانستان ټیم ون سایډډ وګټي او یا به پاکستان دا ون سایډډ وګټي. که پرس کا دا سپیننګ ټریک رخ شوی وو نو ماته ښکاري چې د افغانستان ډېر واضح چانس دی چې هغه پاکستان په دې میچ کې شکست ورته ورکړي، ځکه چې پاکستان په دې ورلد کپ کې ښه سپینران ډېر په ښه طریقې سره کیلاو نه کو، او هر چا ته پته لګېدلې ده چې سپین بالنګ د پاکستان ویکنس دی. که پرس که د روټین پیچو ماته لګي شاهین شاه افریدی به افغانستان ډینټ کی او ون سایډډ به بیا پاکستان وګټي. که سپیننګ ټریک وو نو افغانستان ګټي، که نارمل د روټین وکټ وه میچ پاکستان ګټي. السلام علیکم.